اګدم بدی وطن ګام په ګام د خپل استوري د امن پرنګ جو بد کړم دوړ سترګې توري د اسمان د شنو او بو بدی په وچا خاور خور کړم سپیرې دشتي بستا پسرو ګلونو کړم سمسوري دشتی بستا پسرو ګلونو کړم سمسوري اګدم بدی وطن ګام په ګام د ښکلا ستوري د امن پرنګ جو بد کړم دوړ سترګې توري د اسمان د شنو اوبو بدی په وچا خاور خور کړم سپیرې دشتی بستا پسرو ګلونو کړم سمسوري د ریاست الوزرا اقتصادي مرستيال الحاج ملا عبدالغني برادر اخوان د حج فریضې د مناسکو تر ادا کولو وروسته خپل پلارني ټاټوبي د روزګان ولایت د هراود ولسوالۍ ته سفر وکړ. نوموړي هلته د هغه ولایت له مسؤلینو، مجاهدینو او عامو خلکو سره وکتل. محترم ملا عبدالغني برادر اخوان د روزګان ولایتي مسؤلینو ته د کارونو د ښه ترسراوي په اړه لازمې سپارښتنې وکړې او له دوی څخه یې وغوښتل چې خپلې دندې په صداقت او رښتینولۍ سره ترسره کړي. اګدم بدی وطن ګام په ګام د ښکلا ستوري د امن پرنګ جو بد کړم دوړ سترګې توري د اسمان د شنو اوبو بدی په وچا خاور خور کړم سپیرې دشتی بستا پسرو ګلونو کړم سمسوري